تر خپل وسه بنانګي وکړله، چا غداری وکړله، چا جاسوسي وکړله، او مونږ د سیزلي قرآن لمبو ته چغې ووهلې، مونږ د سیزلي قرآن لمبو ته چغې ووهلې. نوره خو پرېږده، ملا جان هم خاموشي وکړله، چا د مذهب کالي اغوستي چا د مذهب کالي اغوستي پکې پړتي رانه. ایمان یې خرڅ کړو، د بندای بندګي وکړله، او څوک مو د وینو کې مت اخلي او باندې جوړوي. چا یوه کورګي ته هم عربو مزدوري وکړله، په کام پښتونه چې نوکر شوې درنه یم ګیله من، په کام پښتونه چې نوکر شوې درنه یم ګیله من. خدمت دې نه وکړو، په مونږ دې افساري وکړله، او هغه یاران دې وطن یارانه مخې ګرځي. چا چې تر نیمې لارې تا سره یا